د طالبانو لخوا دوه زبردست پرمختګ او خوشحالی خبرونه هیله دا ویډیو تر پایه وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو حکومت کې د ملا برادر په مشرۍ اقتصادي کمیسیون او کړنې د پام وړ ګټور روان دي. لومړی، طالبانو تیر کال اتیا کوچني او متوسط او دوه لوی کانونه په قرارداد ورکړي چې 18 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه شوی. د کانونو وزارت د پلان او پالیسۍ معین ضیاءالرحمن اریوبي نن یکشنبه په کابل کې د وزارت د یو کلن راپور د وړاندې کولو پر مهال وویل، تیر 1401 کال کې یې اتیا کوچني او متوسط او دوه لوی کانونه په قرارداد ورکړي. اریوبي وویل د کندهار ولایت د سیمنټو او خامو موادو او د قشقري د تیلو قراردادونه خصوصي سکتور سره د آزادې داوطلبۍ په پایله کې عقد کړي دي. د قوشتیپی کانال د تمویل په موخه وزارت د سرپل ولایت د بلخاب د ډبرو سکرو کانونه د ملي پراختیا شرکت ته په قرارداد ورکړي دي. د دې ترڅنګ په دې قراردادونو کې د مرمرو، خامو، ګچو، ترواتینو، فلورایټو، مالګې، سرپو، ډبرو سکرو او نورو کانونه شامل دي. د طالبانو حکومت د کانونو پټرولیم وزارت د چارواکو له قوله په 1401 مالي کال کې 15,400,000 کیلوګرامه قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د صادرولو له لارې 122,509,000 او 415 افغانۍ عواید په لاس راوړي. خو په ټوله کې د دې وزارت کلاني عواید روان کال کې 18.5 میلیارد افغانۍ ته رسېدل چې د تیر کال په پرتله 15.3% زیاتوالی ښیي. دوهم، د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې تیر کال یې د 102 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات کړي دي. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس ویلي، په تیر کال کې څه باندې 6,500 ټنه وچه میوه، طبیعي بوټي، زعفران او نور کرنیز محصولات د خلیج هیوادونو، اروپا، امریکا او ګاونډیو هیوادونو ته صادر کړي دي. سرچینې زیاته کړي، د هرات زوړ بازار چې له طبیعي بوټو ډک دی، سوداګرو ته د غوره ګټې وټې زمینه برابروي او له همدې ځایه توکي بهر ته صادرېږي. د هېواد لویدیځې حوزې په تیر کال کې په زیات اندازه کرنیز محصولات صادر کړي چې د تیرو کلونو په پرتله د صادراتو کچه لوړه شوې ده. د هرات دیوالي ویان نثار احمد الیاس ډاډ څرګند کړی چې د صادراتو د ډېروالي او کیفیت د لوړوالي لپاره به هڅې ډېرې کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ، په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.